سردار محمد داود خان پر روغتون د برید له امله د یو شمېر افسرانو او جنرالانو ګوښه کېدل. د مسکو په ناسته کې له ترهګرو څخه د ملاتړ له امله پر پاکستان د فشار راوړلو غوښتنه. او روسیه په دې هېواد کې د تېرې ورځې چاودنې ته د سوری په جګړه کې د دوی رول ته د غچ په سترګه ګوري. ګران لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. نن سه شنبه د 2016 نوي کال د وری میاشتې 15مه نېټه ده چې د روان میلادي کال د اپریل میاشتې له 4مه نېټې سره سمون لري. اوس هم پوره خبرونه. د سردار محمد داود خان پر روغتون د برید په مخنیوي کې د بې غورۍ له امله د جنرالانو په شمول لس افسران له دندو لرې او څارنوالۍ ته معرفي شوي. ملي دفاع وزارت وایي د یادو کسانو وظیفوي غفلت او په دنده کې ناغېړۍ روغتون ته د وسلوالو د ننوتلو زمینه مساعده کړې ده. په همدې حال کې یو شمېر پوځي شنونکي په دې برخه کې د عدالت غوښتونکي دي او وایي په پیښه کې ګرم کسان باید له سیاسي مصلحتونو پرته مجازات شي. پر سردار محمد داود خان روغتون د برید تر څوونیزه څېړنه وروسته د یاد روغتون د ساتنې په برخه کې د ناغېړۍ له امله لس تنه افسران او جنرالان له خپلو دندو لرې او لوی څارنوالۍ ته معرفي شوي دي. په دې کسانو کې جنرال عبدالکبار راسخ د طبي ملاتړ قمندان، ډګرمن حکیم ګل د صحي قمندانۍ اپراتیفینو کریوال، ډګرمن صلاح الدین د صحي قمندانۍ د اورګان ریاست سرپرست، ډګرمن میر احمد د صحي قمندانۍ د استخباراتو ضد مدیر، ډګرمن محمد ظفر د اکاډمۍ قمندانۍ د استخباراتو ضد مدیر، تورن نوی د طبي قمندانۍ ساتونکي ټولي قمندان، جاوید د پیښې پر ورځ امیرنو کریوال، تورن محمد طاهر د ساتونکي ټولي د بلوک قمندان، علي احمد د نوکریوال مرستیال او دوه نور ټیټ رتبه امنیتي کسان د وظیفوي غفلت له کبله 203 او 215 نمبر خپل اردوګانو ته تبدیل شوي دي. د ملي دفاع وزارت ویان دولت وزیرای وایي چې د یادو کسانو وظیفوي غفلت د تزمینه برابره کړې وه څو وسلوال بریدګر روغتون ته په دننه کېدو بریالي شي، او په وینا یې که یادو کسانو ناغېړي نه وای کړي نو پیښه نه شوه رامنځته کېدلی. یا کسانی بودن که محافظین و شبخانه بودن یا مسئولیت امنیت شبخانه را به دوش داشتن، اینا غفلت وظیفه‌ای با این معنی که باید تروریستا داخل شبخانه نمی شدن، به هیچ صورت نمی شدن. اینا درست تلاشی می کردن، اینا درست می دیدن، مراقبت می کردن، یعنی وظایف خود به صورت درست اجرا می کردن که این واقع با وقوع نمی پیوست. مگر اینا در نتیجه غفلت ازیا بودن که تروریستا داخل شبخانه شدن. ښاغلی وزیرای زیاتوي چې د ناغېړۍ له کبله د ملي دفاع وزارت د کشف او استخباراتو رئیس جنرال عبدالمنان فراهی دنده هم ځنډول شوې او پر ځای یې جنرال دین محمد د سرپرست په توګه ټاکل شوی دی. باید هغه خلک لیرې سي چې غفلت ته وظیفې کړی او مسؤلیت دوی ته راځي، دا باید ایسته سي، او دوی باید هیڅ نوه قومي تنظیمي ژبني دغه باید په نظر کې ونه نیول سي. هغه خلک چې غفلت ته وظیفې کړی هغه باید ایسته سي. اشخاص افراد اصولی و قانون په حق و عدالت باندې ولاړ وي او د دوی وظایف تعلیق سوي وي، نو دا ډېره سمه خبره ده. درست او که چېرته واسطه والا پاتې غریب سره یې رانیولي، دا له بدبختي نه بده ده او دا به نتیجه نه ورکوي. بله، داسې نتیجه نه ورکوي، قانون هم له پښو لاندې کېږي او دسپلین هم له بینه ځي او خلک هم مایوس کېږي. بلخوا کابل خاریان د هغو کسانو د پیژندلو او افشا کولو غوښتنه کوي چې د سردار محمد داود خان روغتون ته یې بریدګر ننویستي وو. ما از رهبری حکومت وحدت ملی همین تقاضا را داریم تا که کسایی را که به تازگی بازداشت کردن در رابطه با قضیه حمله بر شفاخانه سردار محمد داود خان باید اینا به سزای اعمالشان رسانده شوند تا که در آینده از این موارد پیشگیری شود. په دغه کار کې د لوړ مقامات لاس او د دې تدابیر با وجود چې کوم تدابیر لري او د دې سره سره هلته انتحاران ننوزی، داسې کار کوي حتما د دغوی لاس دی. دا د دې په خاطر باندې چې د نور لپاره عبرت سي چې په لوړ مقاماتو کې نور داسې کار ونیسي. دا اقدام د افغانستان د راتلونکي امنیتي سکتور لپاره یو نیک پال ګڼم او د جلالت مآب ولسمشر او ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله اجرایي رئیس نه په درنښت هیله کوو چې په دریو سکتورونو کې ملي دفاع، کورنیو چارو او امنیت ملي کې همدغسې چاڼیز عملیات وکړي تر څو د افغانستان د خلکو هغه باور او اعتماد چې په دغه نظام یې کړی دی هغه خدار او زخمي نه شي. ملي دفاع وزارت وایي د یادې پیښې د څرنګوالي په اړه لا هم څېړنې دوام لري
او زیاتوی چې په نګدی راتلونکي کې به د هغو کسانو نمونه هم افشا کړي چې بریدګر یې روغتون ته دننه کړي وو. مشرانو جرګه وایي د مسکو په ناسته کې د له ترهګرو څخه د ملاتړ له امله پر پاکستان فشار راوړل شي. سناتوران په دغه ناسته کې د افغان حکومت ګډون مهم بولي، خو وایي ورته ناستې به هغه مهال مثبتې پایلې ولري چې د روسیې په ګډون د سیمې هیوادونه د افغانستان د ستونزې د حل لپاره صادقانه هڅې وکړي. بلخوا د مشرانو جرګې غړي وایي د نوي کال له پیل سره هم مهاله په ډیری ولایتونو کې نامنیو یو ځل بیا زور اخیستی. په دا سال کې چې په مسکو کې د افغانستان په تړاو جوړیدونکې ناسته کې امریکا د نه ګډون پریکړه کړې، په کور دننه ډیر خلک د افغانستان ستونزې د حل لپاره د سیمې هیوادونو ورته ناستې مهمې ګڼي. مشرانو جرګه وایي د مسکو په راتلونکې ناسته کې دې پر پاکستان له ترهګرو څخه د ملاتړ له امله فشار واچول شي، او حکومت باید په دې ناسته کې په خپل ګډون سره طالبان د سولې خبرو اترو ته وهڅوي. کوم بحث دوی درلود هغه عملي بڼه ولري، دوی موږ سره صادق اوسي، به خاصتا چین او روسیا کې چې روسي طاقت موږ سره کې په پاکستان پر شا راوړي چې تر څو موږ سره د صادقانه همکاري وکړي. دوی د ناسته په رابطه باندې چې قطعا دوی د طالبان سره حمایت وکړي، دوی د افغانستان دولت سره د قانون اساسي په چوکاټ او د افغانستان دولت سره د حمایت او همکاري وکړي، نه دا چې خدای نه خواسته چې د روس د پاکستان غوښتنه ته بوی وبني او د افغانستان سره لپس مشکلات په جنجال نه رامنځته کړي. دغه چرچنبه خبره چې د افغانستان اسد غډون پکې کی، نو دغه ډیره خبره وی چې مثلا په دې کې د افغانستان اسد د یغه غناسوی تفاهم مثلا هغه اشتباه یا هغه هغه چې دی د یغه نه باید ځان خبر کی. دغه ډیره خبره ده باید په دې کې د افغانستان اسد غډون وکي چې هغه خپل خبره د دوی هغه د نږدې نه وڅاري. سناتوران د روان امنیتی وضعیت په تړاو اندېښنه ښیي او وایي د نوي کال له پیل سره هم مهاله په ډیری ولایتونو کې نامنیو یو ځل بیا زور اخیستی. د مشرانو جرګې غړو خبرداری ورکړ چې که د وضعیت د مهارولو لپاره سرله اوس اقدام ونه شي، ښایي مخالفین په یو شمېر امنو ولایتونو کې سیمې هم لاندې کړي. ما تشویش و نگرانی از این را دارم که خدا نخواسته باری دیگر مثل سال گذشته که مردم در یک عالم مصیبت اندوه مواجه شدن شاید سقوط بودن، من نگران از این هستم که خدا نخواسته باری دیگر مثل سال گذشته واری سقوط نکنه، به دلیل از این که در فاصله 4 کیلومتری 5 کیلومتری هنوز هم مخالفین حضور خود داره. جس شهرها یعنی سرک های قیر در دیگر ساحات مخالفین حضور خود داره و یک تشویش بسیار کلان برای مردم قندوز هر لحظه متوجهشان است. روزگانم در چیز تاجید لنجدی لکه قندوز چیز تاجید لنجدی، هم در کم علمند ولایت در تاجید لنجدی در دشمن په دې ارتباط باندې د مرکزی حکومت توجه غواړي چې مالی حکومتونه دا مشکل نشي حل کولای، کمزوري دي. مرکزی حکومت په دې ارتباط توجه کوي هغه ولایتونه چې در سخت تهدید لاندې دي. زما خواهش د دولت نه دا دی، د نظام نه دا دی چې د هغه سره همکاري وکړي او د دې دغه لوړ تهدیدونه راکم. د مشرانو جرګې غړي وایي لولس پرته د ډیورن کرښې په تړاو هیڅوک د پریکړې صلاحیت نه لري او حکومت باید په دې تړاو د غیر مسؤلانه څرګندونو مخه ونیسي. په مسکو کې د افغانستان په تړاو جوړیدونکې ناسته د اپریل پر 14 نیټه ترسره کیږي او افغان حکومت وایي چې دا ځل د ناستې ته پلاوی ورستوي. د ملي شورا غړي وایي د افغانستان شمالي سرحدونه د تازه جنګیالیو ډلو د حضور شاهد دي. په ملي شورا کې د شمال ختیځو ولایتونو استازي وایي په دې وروستیو کې د افغانستان او تاجکستان ترمنځ پولو کې مختلفې ډلې د رامنځته کېدو په حال کې دي او هر ورځ د دغو ډلو حضور او د فعالیت ساحې پراخیږي. په ملي شورا کې د تخار استازي وایي چې دا مهال د دغه ولایت درې ولسوالۍ چې له تاجکستان سره په پوله پرتې دي هر شپه د جګړو شاهدي وي. له تاجکستان سره د افغانستان سرحدي سیمې چې وخت امن سیمې بلل کېدي، اوس پکې هر ورځ د مختلفو وسلوالو ډلو د حضور د زیاتېدو رپورټونه ورکول کېږي. تازه د تاجکستان د سرحدي کمیټې مسؤلانو اندېښنه ښودلې چې د 2016 کال په نومبر کې د یو بهرني هیواد امنیتي ډلې په بدخشان، تخار، کندوز، بغلان، سرپل او فاریاب ولایتونو کې د جنګیالیو ډلو له قمندانانو سره ناستې پاستې کړې دي. په ملي شورا کې د شمال ختیځو ولایتونو استازي وایي چې د افغانستان شمالي سرحدونه د تازه جنګیالیو ډلو د حضور شاهد دي.
په ملي شورا کې د تخار استازي وایي چې د محل د غولایت په درقد ینګ کلا او خواجه بهاودین ولسوالۍ کې چې له تاجکستان سره ګډې پولې لري مختلفو جنګیالیو ډلو سرونه راپورته کړي او دا سیمې وخت نا وخت د جګړو شاهدي وي. امی لحظه هر شو ما در نقاط مرزی و سرحدی، ما در نقاط درقد، ینگ قلا و حتی خواجه بهاودین ما هر روز جنگ داریم و شب قبل وارد خواجه بهاودین شدن، مکمل جلو تسخیر کردن، تمام جلو سوخت دادن و عاجل فرار کردن رفتن. در درقد ما تنها شهر ما داریم، با خود شهری درقد داریم، باقی مانده همش پیش مخالفین مثلا دولت، پیش تروریست ها است. عرف بر سر ایست که جناها متفاوت است، گروه ها در حالت تشکل یافتن است، تحت هر عنوانی که باشه من اسمش بلد نیستم. تهدیدات امنیتی در سالهای اخیر و در اواخر در شمال افغانستان، خصوصا در سرحدات کشورهای همجوار ما که در آسیای میانه مانند تاجیکستان، ازبکستان و ترکمنستان است، از حد و اندازه بلند رفته. ساعت بسیار کلان تحت تصرف مخالفین هستند و نگرانی از اونا را ما بدون شک نگرانی کشور تاجیکستان ما موجه میدانم. البته د ملي شورا غړي وایي چې لا هم په دغو سرحدونو کې مختلف وسلوالې ډلې د خپلو لیکو د پیاوړي کولو او د تازه جنګیالیو د جذبولو هڅې کوي. په ملي شورا کې د شمال ختیځو ولایتونو استازو په باور د افغانستان ګاونډي هیوادونه تاجکستان، ازبکستان او ترکمنستان د افغانستان له لورې د وراغوښتونکو جنګیالیو له اړخه اندېښنه لري، خو حکومت دې مسلې ته جدي توجه نه ده کړې. بارها از حکومت افغانستان تقاضا زیر کردیم که زمین بسیار کلانی که در اختیار مخالفین دولت و در مجموع طالبا اختیارشان در شمال افغانستان، در ولایت‌های بغلان، قندوز، تخار، بدخشان و در ولایت‌های شمال و شمال شرق، البته مثل فاریاب، جوزجان، سرپل قرار داره، اینا باید پاکسازی شود از طرفشان. چه متاسفانه حکومت هم در امر تانوس کوتاه مونده و نتانسته که به اصطلاح همی نگرانی‌های مردم افغانستان، بخصوص مردم شمال افغانستان و نگرانی های کشور همسایه ما را رفع بکنه. اینها بیشتر در مرزهای شمال شرق افغانستان که با کشورهای فدراتیف روس مثلا تاجکستان در زمان تاجکستان بود، در این قسمت ها اینا می جنگند، در حال حاضر به جنگ است. د افغانستان په شمال کې د تاجکستان سره پر پرتو پولو د جنگیالۍ د حضور اندېښنې داسې مهال دي چې د روسیې په سن پیټرزبورګ کې تازه د یوې بمي چاودنې له امله تر لسو ډېر کسان وژل شوي او ګڼ نور ټپیان دي. افغانستان د مختلفو هیوادونو د تقابل په میدان د بدلیدو په حال کې دی. یوې معسقې سرچینې کابل نیوز ته وویل چې د هوت میاشتې په لومړیو کې یو جګپوړي روسي پلاوی شمالي او جنوبي وزیرستان ته د سفر پر مهال د اسرائیل چارواکو او د طالبانو له قمندانانو سره یو ځای د پکتیکا ګومل او د خوسپیر ولسوالۍ ته سفر کړی او یولس ورځې د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې پاتې شوی. ویل کېږي له دغه روسي پلاوی سره د کوټې شورا په استازیتوب ملا صدر ابراهیم ملګری و. د افغانستان په شمال کې د داعش وسلوالې ډلې له فعالیتونو نه د مسکو اندېښنو روسیه له یوې بلې وسلوالې ډلې سره د اړیکو ټینګولو ته هڅولې ده. امریکا پر روسیې د طالبانو د ملاتړ تور لګوي، خو مسکو باور لري چې واشنګټن د داعش په څیر وسلوالې ډلې په رامنځته کولو سره د منځنۍ آسیا او د روسیې د نفوذ د سیمو پر لور د افراطي ډلو خورول غواړي. دې مسئلې افغانستان د مختلفو هیوادونو د تقابل او ټکر په مرکز بدل کړی. یوې معسقې سرچینې کابل نیوز ته وویل چې د تورخم او سپین بولدک دروازو له بندېدو سره هم مهاله چې د پاکستان پوځ پر ډیورنډ کرښه د هر اوښتونکي کس د وژلو امر ورکړی و، یو جګپوړی روسی پلاوی د شمالي او جنوبي وزیرستان په سفر بوخت و. د دغه پلاوی په اړه چې مشري یې ډګروال اسراکوف سرګی یوریویچ کوله، ویل کېږي چې د وزیرستان په سفر کې د ایسای د جګپوړو چارواکو، د کوټه شورا د استازي ملا ابراهیم صدر او د طالبانو د قمندانانو په ملګرتیا د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې د پکتیکا او خوست سرحدي ولسوالیو ته سفر کړی او د پکتیکا په ګومل او د خوست په سپیره ولسوالۍ کې د طالبانو سانو سره ګډه ګزمه کړې ده. سرچینه وایي چې روسی پلاوی په وزیرستان، ګومل او سپیره ولسوالۍ کې یولس شپې تیرې کړې دي. دا لومړی ځل دی چې د روسیې یو جګپوړی پلاوی وزیرستان ته سفر او د طالبانو له جګپوړو قمندانانو سره لیده کاته او ګډې ګزمې کوي. د کورنۍ چارو وزارت په 1995 کال کې
د نشه ای توکو پر ضد خپله مبارزه قانع کوونکې بولي. د دغه وزارت مسؤلان وایي چې تیر کال په جګړه کې د بوختیا او له نشه ای توکو سره د مبارزې په برخه کې د نړیوالو د علاقمندۍ کمیدو له امله د دوی مبارزه ټکنۍ خو له لاسته راوړنو ډکه وه. کورنۍ چارو وزارت وایي چې تیر کال یې د نشه ای توکو قاچاقوړونکو ته په لوړه پیمانه مالی زیان اړولی او په دې ترڅ کې سلګونه تنه لوی او واړه قاچاقوړونکي هم نیولي. په ورته مهال چارواکي د سږني کال لپاره د نشه ای توکو پر ضد مبارزې له بشپړ چمتووالي خبر ورکوي. په داسې حال کې چې د نشه یي توکو پر ضد د مبارزې وزارت وروستي راپور له مخې په دیارلسو ولایتونو کې د نشه یي توکو کښت او تولید لس سلنه زیات شوی. د کورنیو چارو وزارت مسؤلان د خپل کلني راپور خپرولو پر مهال 1495 م لمریز کال له نشه یي توکو سره د مبارزې له اړخه له لاسته راوړنو ډک کال بولي. په همدې تړاو په جوړه شوې ناسته کې د کورنیو چارو وزارت مسؤلان وایي چې تیر کال یې له نشه یي توکو سره د مبارزې په ترڅ کې 2463 تنه لوی او وړ قاچاقوړونکي نیولي او د یادو کسانو ترڅنګ یې د 322 میلیونه ډالرو په ارزښت د دوی وسایط او نشه یي توکي هم ضبط کړي دي. در نتیجه این عملیات ها به تعداد 2683 تن قاچاقبران دستگیر و به پنجه قانون سپرده شده که تقریبا 525 قاچاقبری بزرگ شامل از این لیست است، 586 قاچاقبری متوسط و 1546 قاچاقبری کوچک شامل لیست می باشد. پر دې سربیره د کورنیو چارو وزارت مسؤلان د نشه یي توکو پر ضد په مبارزه کې له یو لړ ستونزو او ننګونو هم یادونه کوي. مسؤلان وایي چې تیر کال د جګړې د شدت له کبله د امنیتي ځواکونو زیاته برخه له وسلوالو مخالفانو سره په جګړه وو او په ورته مهال له نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې د نړیوالو علاقمندۍ کموالي او نه همکاري د دوی مبارزه خورا ټکنۍ کړې وه. اکثر نیروهای امنیتی افغانستان در سال گذشته مصروف مبارزه با تروریسم و تامین امنیت و ثبات در کشور بود. ما در سال گذشته در مبارزه با مواد مخدر کمتر کمک و حمایت شدیم، حتی نیروهای بین المللی ما را حمایت نکردند. و این دستاورد مستقلانه اداره پلیس مبارزه با مواد مخدر افغانستان در همکاری با بعضی پلیس های امنی و کشفی افغانستان است که بعد ما را کمک و حمایت کرد. تشکر می کنم. هدف ما است که در مقایسه با ظرفیت ما خوشبختانه دستاوردهای ما قابل مقایسه است و بسیار بالا است. د کورنۍ چارو وزارت مسؤلان زیاتوي چې له نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې د نړیوالو ملاتړ بیا جلبولو په هڅه کې دي او ترڅنګ یې سږنی کال د یادو توکو پر ضد له بشپړ چمتووالي خبر ورکوي. ای توانایی و ظرفیت فعلا د ادارې ما هم از نگاه کشفی و هم از نگاه عملیاتی و هم از نگاه حمایت دوستان بین المللی وجود داره که ما بتانیم در مقایسه با سال گذشته در سالی که پیش رو داریم بتانیم اهداف بزرگتر و مسئولیت های بزرگتر داشته باشیم که ما را بتانه در اصحی مبارزه با مخدر موفق بسازه. کورنۍ چارو وزارت داسې مهال له نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې د نړیوالو همکارۍ له کموالي خبر ورکوي چې له جګړې سره په موازي توګه د نشه یي توکو په کښت او تولید کې هم زیاتوالی راغلی او یا توکي د وسلوالو مخالفانو یوه مهمه عایداتي سرچینه بلل کیږي. ماسکاو د افغانستان د نشه یي توکو په سوداګرۍ کې د امریکا او ناټو پر نقش نیوکه کوي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر په خپل کلنی خبری کانفرانس کې ادعا کړې چې ګنی د ناټو غړي د افغانستان د هیروینو په کاروبار کې ونډه لوبوي. سرګی لاوروف زیاته کړې چې افغانستان کې میشت امریکایي ځواکونه د نشه یي توکو پر ضد د مبارزې پر ځای د غې د کرنې تولید او قاچاق ساتنه کوي. ویکیلیکس هم په دې وروستیو کې د خپلو پټو اسنادو له ډیټابیس څخه داسې لاسوندونه خپره کړي چې ماسکاو افغانستان کې د نشه یي توکو د کښت او کاروبار پر وړاندې د امریکا په اقداماتو راضي نه دی. لتیرو دوه ورځو را په دې خوا له 2500 زیاتې کورنۍ له پاکستان څخه راستنی شوې. د ملګرو ملتونو د کډوالو چارو ادارې د معلوماتو پر بنسټ د سړې هوا له پای ته رسېدو او د نوي کال له پیل سره سم له پاکستان څخه د افغان کډوالو د راستنېدو لړۍ بیرته پیل شوې ده. هوسا کال د کډوالو پر وړاندې یوه بله ستونزه دا ده چې د ملګرو ملتونو د کډوالو چارو ادارې د هر افغان کډوالۍ لپاره ځانګړي $1,200 نیمایي کړي دي. د پاکستان حکومت د روان میلادي کال تر پایه په هغه هیواد کې د افغان کډوالو د اوسېدو موده غځولې ده. د کډوالو د بیرته راستنېدو لړۍ داسې مهال بیا پیلېږي چې تیر کال هم له 1,000,000 زیات کډوال راستانه شوي چې ډېری یې تر شنه اسمان لاندې ژوند کوي او له ګڼو ستونزو سره مخ دي.
دا کندهار ځای چرواکی وای د دې ولایت د پوهنې ریاست په چوکاټ کې غنیستون زشته. دا کندهار د والی مرستیال وای د پوهنې ریاست یو شمیر ادارې غنیستون زلري چې باید په ټاکل شوی وخت کې حل شي کنه دوی به په دې اړه جدي پریکړه وکړي. نوموړی د پوهنې ریاست له اړوندو ادارو څخه د لیدنې پر مهال و دېرش هغه مامورین هم غیر حاضر کړل چې خپلې دندې ته نه و حاضر شوي. په یو شمېر ولایتونو کې د پوهنې پر وړاندې د ګڼو ستونزو تر څنګ د دې برخې د اړوندو مامورینو پر وخت خپلو دندو ته نه حاضرېدل او د خلکو ستونزو ته نه رسېدګي لا جدي ستونزه بلل کېږي. کندهار هم یو له هغو ولایتونو څخه دی چې یاده ستونزه تر ډېره پکې محسوسه ده او دې کار خلکو ته ګڼې ستونزې جوړې کړې دي. د کندهار مرستیال ولي چې د پوهنې ریاست له اړوندو ادارو یې لیدنه کوله وایي چې هلته لسګونه دولتي مامورین په وخت خپلو دندو ته نه حاضرېږي. د جی څخه زیات یعنی وجهش نفره غیر حاضر و نو په دې برخه کې موږ ډېر جدي یو. رئیس معرف ته مورته وویل چې دا یو دولتي اداره ده، بالخصوص معرف اداره ده. هغه کسان چې حاضري نه دي امضا کړې حاضر دي هغه ته باید رسمي توصیه وسي چې دوی خپل حاضري آینده چې وظیفې ته راځي امضا کړي، او هغه کسان چې خودسره نه دي راغلي د هغو ته باید رسمي سلام وسي. نوموړی وایي جدي سپارښتنه یې کړې کوم مامورین په وخت د خلکو د ستونزو د حل لپاره حاضر نه شي او سره جدي چلند به وشي. بلخوا نوموړی وایي چې د کندهار په کچه د معارف برخه کې چې د مستقیمې په پوهنې وزارت پورې اړه لري ګڼې نورې ستونزې هم شته. د ښوونکو کمښت په وخت د معاشونو نه رسېدل، د درسي موادو نشتوالی او ګڼې نورې هغه ستونزې دي چې د دې ولایت د پوهنې ریاست ورسره مخ دی. خو یو چې دا ستونزې او مشکلات دي چې هغه په مرکزي سطح یا په مرکزي اداره پورې اړه لري. مثلا معرف ریاست کې تاسو واورېدل چې ځینې وخت دوی د بودیجې مشکل لري، هغه د وزارت خاص څخه یا د مالي کال په اخر کې ورته رسېږي، یا د تېر کالو طلبات چې هغه درسته پرې بودیجه نه ده ورته رسېدلې. د دې تر څنګ په ولسوالۍ کې د ځینو ښوونځیو استادانو د تشکیل کمښت دی چې دا هغه ستونزې دي چې هغه په مرکزي اداره پورې اړه لري. موږ به کوشش وکړو چې د مرکزي ادارې سره د پوهنې وزارت سره یې تعقیب کړو. دا په داسې حال کې چې د معلوماتو له مخې د کندهار ولایت په یو شمېر ولسوالۍ کې لسګونه ښوونځي د زده کوونکو پر مخ تړلي چې د بیا خلاصولو لپاره تر اوسه کوم اقدام نه دی شوی. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. بیا هم ښه راغلاست. د روسیې حکومت په سنت پیټرزبورګ ښار کې د تیرې ورځې چاودنې ته د سوریې په جګړه کې د دوی رول ته د غچ په سترګه ګوري. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف ویلي دغه برید خوده چې مسکو باید د نړیوالې ترهګرۍ پر ضد مبارزه نوره هم سخته کړي. په ورته وخت کې د روسیې د ځانګړو خدماتو ادارې د سنت پیټرزبورګ ښار په میترو کې د دې خونړۍ چاودنې د احتمالي عمل تصویرونه خپره کړي چې ویل کېږي د قرغزستان وګړی دی. روسی چارواکی وایي چې د دې هیواد په سنت پیټرزبورګ ښار کې پرونی چاودنه خی ترهګري زمال او ځان مرګې برید وي. د روسیې د خاصو خدماتو ادارې نن په دې چاودنه کې چې د وژل شویو کسانو شمېر څوارلس ته پورته شوی د احتمالي ښکېل کس تصویرونه هم خپاره کړي او ویل کېږي د قرغزستان وګړی دی. د قرغزستان استخباراتو هم دغه مشکوک کس د اکبرجان جلیلوف په نوم پیژندلی، ویلی دی چې په 1995 کال په اوش کې زیږیدلی. لدی سره د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف ویلی په دې اړه څرګندونه چې دا غبرید خی د سوریې جګړه کې د دوی د خپلتیا په غچ کې تر سره شوی وي اجوله ندی. یو بجډیون شو تا سولیدارنس کټوري مو ویډیلی په دلیز رسنوي کې په دې اړه څرګندونه او خبري چې د غبرید خی د سوریې په جګړه کې د روسیې د خپلتیا په غچ کې شوی وي اجوله ندی. نو کوم چې نوري تشریح کړم، د ډول څرګندونه یوازې د دلیز رسنوي لخوا نه کیږي، بلکې د اوباما د ادارې پر مهال پینټاګون هم کولی پټاتس استعمالوي. خو لاورو فای د غبرید خو د چمسکاو باید نړیوالې ترهګرۍ پر ضد مبارزان نور هم سخت کړي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین هم امنیتي ادارو ته امر کړی چې له ترهګرۍ سره د دې چاودنې د اړیکو په تړاو پلټنې وکړي. له بلې خوا د امریکا د متحدو ایالتونو د ولسمشر ډونالډ ټرمپ په ګډون د نړۍ ډیرو هیوادونو دغه برید غندلې او روسیې سره یې ملاتړ اعلان کړی دی. سپینې ماڼۍ په یوه کمسار اقدام کې ژمنه کړې چې د عدالت منګولو ته به د دغه برید د عاملانو په راکاږلو کې له مسکو سره همکاري کوي.
بلخوا روسیا کې تر دغه برید وروسته په فرانسه او ګڼو نورو اروپایي هیوادونو کې د ورته احتمالي بریدونو د مخنیوي لپاره امنیتي تدابیر پیاوړي شوي دي. ختیځ اروپا کې د روسیې د نفوذ د مخنیوي لپاره د ناټو چوکاټ کې ګمارل شوي امریکایي، برېټانوي او رومانی ځواکونه نن پولنډ ته ورسېدل. دغه ځواکونه چې په زغروالو او نورو جنګي وسایلو سنبال دي، د پولنډ په یو مهمه پوځي اډه کې ځای پر ځای شوي دي. د ناټو غړو پریکړه کړې چې د مسکو لاړخه ختیځ اروپا کې د دوی غړو او متحدانو ته د پیښو ګواښونو د مخنیوي لپاره به بالتیک هیوادونو کې 3000 پیاوړي ځواکونه ځای پر ځای کوي. د ناټو ختیځ غړي تر هغې وروسته په ویره کې شول چې روسیې له اوکراین څخه کریمیا ټاپو وازمه جلا او په خپلې خاورې پورې وتړله. د چین او جاپان چارواکي د خپل منځي ستونزو د حل لپاره خبري پیل کړي دي. د خبري توکیو کې تر سره کیږي او د دواړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزارتونو مرستیالانو پکې برخه اخیستې ده. جاپاني رسنۍ ویلي چې د دواړو خواو ترمنځ د لومړۍ ورځې په ناسته کې د شمالي کوریا د اټومي ازموینو خبرې شوې دي. د چین او جاپان چارواکي پر دې هم غږیږي چې په راتلونکي جولای میاشت کې جرمني کې د نړۍ د شلو سترو اقتصادي هیوادونو جیشل په څنډه کې د دغو هیوادونو د مشرانو دنه ته هم زمينه برابر کړی. سوریه کې د یغیانو د تر کنټرول لاندې ادلب ولایت په خان شیخون خرګوټ کې د کیمیاوي وسلو برید شوی. د سوریه د بشري حقوقو د څار ډلوي په دغه برید کې د 1100 ماشومان په ګډون 850 کسان وژل شوی او تر شپېتو ډیر نور ټپیان دي. د ډله چې مرکز بریتانیا کې د ادا کوي چې د کیمیاوي وسلو د غبرید د سوریه دولتي او یا روسي ځواکونو تر سره کړی دی. د عراق د معاصل خار لویدیس کې د نوري په نوم د تاریخي جمعه د کنټرول پر سر د عراق د دولتي ځواکونو او د داعش وسلوالو ترمنځ سخته جګړه روانه ده. دا جمعه له دې کابله دواړو خواو ته ستراتیژیک ارزښت لري چې د داعش مشر ابوبکر بغدادي په 2014 کال کې له همدغه جمعه ته په عراق او سوریه کې اسلامي خلافت اعلان کړ. د معاصل ختیځ تیر کال د عراقي ځواکونو لخوا ونیول شو او د لویدیس د نیولو لپاره په 13 فبراير کې دویم پړاو عملیات پیل شول. امریکایي ځواکونه چې په دغه عملیاتو کې د عراق له پوځ سره همکاري کوي وای د ماسل ویدیس کې اوس هم د داعش نږدې 2000 وسلوال مقاومت کوي او سلګونه زره ملکی خلک د دولتي ځواکونو د عملیاتو پر وړاندې د ډال په توګه د کارولو په توګه يرغمل ساتلې دي. او وروسته خبردار چې څارنوالانو د سویلي کوریا له مخکنۍ ولسمشې پارک ګن هې څخه د فساد په تړاو څېړنې پیل کړې. ګن هې تیره میاشت د مالي فساد د تورونو له کبله له واکه تر ګوښه کېدو وروسته تیره اونۍ ونیول شوه او د پلازمېنې سویل په یو زندان کې ساتل کېږي. په ورته وخت کې رپورټونه وایي چې د نوموړي لسګونو پلویانو د دغه زندان مخې ته لرنونه پیل کړي. د سویلي کوریا مخکنۍ ولسمشره څه موده وړاندې د پارلمان لخوا په دې تور استیزا شوه چې د خپلې یوې ملګري په همکارۍ له کمپنیو او مالی بنسټونو په غیر قانوني توګه میلیونونه ډالر اخیستي دي. ګران لیدونکو، د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه تاسو ته خو